د پېښور رحمان بابا پولیس سټېشن په حدود بادر کلی کې د دوه ماشومانو مور وجلو الزام کې داغه خاوند لیور خواخې گرفتار کړی شوی. د پولیس رپورت تر مخه د وجل شوی زنانه پلار ولی خان پولیس ته رپورت کې ویل چې د لور درې کال وړاندې د عمر سره واده شوی ولی د کورنۍ جګړو له وجې با اکثر زنانه مور کارتله. د دوه زوړان دي دویته د خاوند د کور نه اطلاع ورکړل شو چې د دوی لور خودکشي کړې ده. رپورت کې د وجل شوی پلا د درې وانو کسانو خلاف اف آی آر درج کړو د کوم خلاف چې پولیس کاروي کړي او درې وانه یې گرفتار کړي دي.